سلامونه قدرمنو ورونو خدای دې وکړي جوړ او روغ به یاست. ګران دوستان، نن له یوې نوې ویډیو سره د ټیکنیک له افغان چینل له لارې حاضر شوي یو، چې په دا ویډیو کې به موږ تاسو ته دا وښیو ملګرو، دا چې په فیسبوک کې پوسټونه کیږي چې تاسو لپاره لس بې پرې انټرنیټ درکوي. ملګرو، دا ټوله هیک او چل دی ملګرو، دا ټوله پریب دی ملګرو. تاسو خپل آی ډي د لاسه ورکوئ که چیرې تاسو خپل دغه د دې پوسټ اړوند چې کوم دغه دی دا تاسو را خلاص کړي. نو ملګرو، زه به تاسو ته اوس وښیم دلته تاسو لیدلی شئ ملګرو، دا دی ملګرو، دلته دنې وشته کړي ملګرو. پری انټرنیټ په هر سیم کارت کې فعاله کړئ، لس شېبې لومړی تاسو لینک خلاص کړئ او بیا خپل آی ډي ورکړئ، نو بیا سیم کارت وټاکئ او بیا هلته پیسې درته راځي. نو ملګرو، دا ټوله پریږدي که چیرې تاسو دغه لینک را خلاص کړئ او خپل آی ډي دلته ورکړئ، نو ستاسو آی ډي به له لاسه ووځي او دی به ستاسو اکاونټ او ستاسو فیسبوک آی ډي یا ایمیل آی ډي هغه به تاسو ته هیک کړي. نو ما ستاسو دا غوښتنه ده چې تاسو دغه ایمیل مه خلاصئ، زه به تاسو وښیم ګوره، زه به تاسو ته دا لپاره خلاص کړم چې بیا تاسو وګوري. نو ګرانو دوستانو، کله چې تاسو پر دا لینک باندې کلیک وکړئ، زه به دا دلته اوس تاسو ته وښیم، تاسو ته به یو سفر خلاص شي. دا دی ملګرو، دا تاسو لیدلی شئ، دا دی ملګرو. ته که چیرې تاسو خپل ایمیل ورکړئ او همدارنګه خپل پاسورډ ورکړئ، بس ډایرکټ ستاسو ایمیل او ستاسو پاسورډ دا کوم نفر چې دا پوسټ کړی دی دا نفر ته به ورشي او ستاسو آی ډي به هیک کړي. هیله ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي او هیک څخه ځان وساتئ. دغه کوم پوسټونه سکېږي دی اړوند چې لس بې پرې انټرنیټ ورکوو، دغه دې ته خپل آی ډي یا خپل ځکه ستاسو اکاونټ بیا ته لاسه وځي. نو هیله ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي او زما چینل سره سبسکرایب کړئ، ټیکنیک له افغان چینل، چې بیا ستاسو لپاره نورې ټیکنیکل او ټیکنالوژي اړوند ویډیو خپروو. نه نه